قل للمؤمنين وايا مؤمنان تا مؤمنات خزتا يغضضن من ابصارهن تيك ديكي دويخ بالسترغي ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ندخار كويخ بالزينت الا ما ظهر منها مغرغ چتر ظاهروي وليضربن بخمورهن وليضربن روادي چيخ بالتكري على جيوبهن پسينوخ بلو باندي دلتب طالبانو لك تحقيق وكو لفتياغل توران دي ومسألة پاتي سولمانا تي إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة لعنوا كي وخبر وطالبانو للعنت بمسألة بان علماء دير تحقيق كتابونو كي الرد على المتعصب العنيد في المانع عن ظن اليزيد هذا ابن جوزي وكتاب دا ما سرستا كتالي ميرا طالبانو خو اغمر لتحقيق ندك كتاب ندلك سنگ چه پوکارو چه ابن جوزي جول کرده وي المتعصب العنيد الرد على المتعصب المتعصب العنيد في الرد عن مانع عن ذم اليزيد ابن جوزي كتاب ده لعنت بمساله جول ده طالبانو مساله ده چې په معين سړي باندې لعنت ویل څنګه دي لعنت کنزانه طالبانو د سی ویل لعنت الله لعنت دي الله دي لعنت دي الله ده معنا الله تي لخپل رحمت لري کی لخپل رحمت ني الله لري کی دا معنا په کوپوري مړکی دا یې معنا ده دا طالبانو څنګه ده که سړی کافر وي په کفر مړ سوی وي په ده باندې لعنت ویلل جایز دي لعنت الله على ابي جهل لعنت الله على عتبه ابن ابي معيد و اميه ابن خلف و ربيعه ابن عتبه ابن ربيعه وشيبه ابن ربيعه ووليد ابن عتبه هغه کافران په کفر مړ دي نو دوی باندې لعنت ویلل جایز ده دوی ته ویلی سي چې لعنت الله على فلان هغه کافر چې معلوم وي چې په کفر مړ ده او خو ګوري طالبانو که کافر په کفر مړ و اما بل چا ته پې باندې ایذا او ضرر رسید بیا د دغه کافر لعنت هم طالبانو حرام ده روح المعانی لیکلی دي لکه ابو طالب دسې به نه وایي لعنت الله على ابي طالب ځکه به نه وایي په دې باندې رسول الله ته تاوان رسیږي په هغه چا رایه باندې چې وایي ابو طالب په کفر مړ ده نو ته به نه وایي لعنت الله على ابي طالب ځکه په دې رسول الله ته ایذا او ضرر رسیږي نو نه به یې وایې اگر چې په کفر مړ ده خو ویلل یې حرام دي دغه روح المعانی شهاب الدین آلوسی په تفسیر روح المعانی کې لیکلي طالبانو روح المعانی لیکلي وایي ابو طالب کافر تیر سوی که مسلمان ښه خبر کوي وی لعین واحد تکرم الف عین د یوې سترګې دپاره سړی زرو سترګو ته عزت ورکوي کله چې مجنون ابن عامر د لیلا بنت مهدی کور ته ورغی کله به دا دیوال مچوکو کله دا وی کیدای سی چې دا کله به ویلې ذل جدار و ذل جدار دا به د لیلا دیوالی او دا به د لیلا دیوالی ټول کلی ته احترام درلودې هغه طالبانو خلک وی هغه رښتیا قصه تیره سوی که دروغ ده مجنون ابن عامر لیلا بنت مهدی خو طالبانو یوه بله لیلا تیره سوی لیلا خیلیه ورته وی هغه بیا ډیره نادره ده ورې دا خبر خلاص کم زاغه د لیلا خیلی خبرم درته کوم چې ته مینې نه وروسته څومره نادره پیښه سوې نو څه مې ویلې لعنت کی خبره وه نو لعنت به طالبانو د کافر چې په کفر مړ وي جایز خو چې چاته پې ضرر رسیږي نه به یې وایې لکه ابو طالب غوندې خو روح المعانی وی دا لعنت ویلل اوسته عبادت ده ثواب لري چې په کافر لعنت وي نه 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 ثواب نه لري کم شرعي مصلحت که پکې وي وایا که شرعي مصلحت نه و مې پکې وایا عبادت نه ده خو کوم کافر چې ژوندی و په هغه باندې لعنت ویلل څنګه دي داسې به نه وایې لکه دا اوس د زمانې د غټ غټ کافران څه دي دوی باندې به هم لعنت نه وایې داسې به نه وایې لعنت الله على ترامپ ځکه لعنت دا معنی چې الله تې له خپل رحمت نه لرې کوي رحمت دې الله خو اسلام هم ده کنه
یعنی اسلام نه لري کې یعنی ته په دې خوشاله چې په کفر مړ سي نو دا طالبانو خطرناکه مسئله د دینه جوړیږي. نورې کنځاوې ورته وکړه خو لعنت الله ټکی به نه وایه چې لعنت الله علی اوباما و لعنت الله علی ټرمپ. دغه طالبانو اسلام کې بیا حرامه ده، پوه شولې په خبر؟ علامه یعنی چې کافر ژوندی وي هغه کافر باندې به یو شیطان خو هم کافر ده، خو هغه طالبانو دا معلومه ده چې مرګ یې په کفر باندې کیږي. لعنت الله علی ابلیس جایز ده بیا، خو لعنت الله په هغه کافر چې ژوندی و دا نه معلومه چې دی په کفر مړ کیږي، نو دی باندې به یې نه وایه. خو تاسې به وایي قرآن ولې وایي لعنت الله علی الکافرین لعنت الله علی الیهود؟ خو طالبانو فکر ته پام کوه، مدعا دا ده معین کافر هغه خو جمع ده ډله ده. لعنت الله نبی علیه السلام وی لعن الله من المتشبهین من الرجال بالنساء، هغه خو جمع ده ډله، دلته مفرد کې خبره ده. خبر پوه شولې؟ دغه ډېره جنجالي مسله ده، ډېره اوږدم ده. شهاب الدین علوسی روح المعانی کې، ابن العابدین الشامی رد المختار کې، الصواعق المهرقه فی الرد علی اهل البدع والزندقه، په دغه کتاب کې ابن حجر پیا بیا تر ټولو نه ښه بحث کړی. ډېر ښه کتاب د طالبانو دا به هم پیدا کوي، اوس ډېر ارزانه پیدا کیږي. الصواعق المحرقه، هغه تندرونه او بمونه چې سړی سوځوي، فی الرد علی اهل البدع والزندقه، د زندقیانو د بدعتیانو باندې درون بمبار. تر حد نه ډېر ښه کتاب د طالبانو، والله جدیر لای یشترا بالفزه والذهب، د سرو د سپینو زرو باندې د اخیستلو لایق کتاب هم ده که په افغانیو په کالدارو نه پیدا کیږي. خو شوقیان ده دا طالبانو، چې شوقیان نه یې نو څه کوي؟ داسې زوی مړي دي، دوی را په یادوي لیلا درنه ویره سوه. طالبانو لیلا اخیلیا، طالبانو یو خو شانی نزول د حدیث ده کنه، د آیات تلک قل للمؤمنین آیات څنګه نازل سو قصه یې، یو شانی نزول د آیات ده، یو شانی نزول د حدیث. په دنیا کې دس کتابونه چې حدیث څنګه ودا، حدیث رسول الله څنګه ویل انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوا، قصه یې څنګه و طالبانو؟ هغه چورته وی مهاجر ام قیس قصه وسره کوي کنه، دې ته شانی ورود وی. قصه د حدیث څنګه خدا ګوره، د هر آیات لپاره شانی نزول نه او د هر حدیث لپاره هم نه. دنیا کې درې کتابونه په مسأله جوړ دي، درې واره د ما سره سته. ډېر ښه کتاب د سیوطي د اللمع فی اسباب ورود الحدیث، د ابن حجر کتاب، او یو بل کتاب د دوه جلدونو کې ده، هغه هم د حدیثو په اسبابو باندې. خو نادره دا ده طالبانو چې شعر، کم شعر چې چا ویلی وي هغه شعر هم یوه قصه لري. جامی کې طالبانو شعر راځي کافیا کې، دا ټول قصې لري، بیا دا تخریج کوي لکه څنګه چې د حدیثو تخریج علما کوي، همداسې د هغه تخریج هم کوي. د شعر مغنی اللبیب عن کتب الاعاریب، دلته طالبانو چې څومره شعرونه دلایل ابن الهشام را وړي دي، بیا امام سیوطی یو کتاب جوړ کړی شرح شواهد المغنی، شرح شواهد المغنی دوه جلدونو کې ده، ما سرستان طالبانو ما کتلې هم ده، څومره اشعار چې راغلي دغه اشعارو. بیا یو شعر راوړی د لیلا خیلیه، بیا دغه شعر ټوله قصه کړې د لیلا خیلیه. لیلا خیلیه طالبانو د جاهلیت زمانه کې و مینه تیره سوې، یو ډېره حسینه او ډېره کمال ښځه تیره وه. دې طالبانو په مینه باندې یو سړي سره واده کړی و، دې چې واده کړی و بیا دا میړه یې مړ سو. چې میړه یې مړ سو، چونکې دا ډېره حسینه او د کمال ښځه وه، د کمال ښځې ته ډېر، د کمال سړي و د کمال ښځې ته ډېر خلک ارادې لري. نو بیا ده ته وویلې، وایي یو بل سړي ورته ویلې ما سره واده و. نو بیا د لیلا اخیلیې هغه واده ورسره وکړه بل سړي سره. چې واده یې ورسره وکړ، یوه ورځ قافله روانه ده، ډېره غټه قافله ده، لیلا اخیلی هم ده، دا نوی میړه یې هم د نوي میړه یې د لیلا خیلی قبر ته راورسېدل، د میړه مخکینی میړه قبر ته راورسېد په دې لاره باندې. نو د لیلا خیلی ته نوي میړه ویلې، وی تا ته خو د میړه یو شعر ویلی و چې مریض و، که ته د ما قبر ته راغلې او د ما قبر ته دې سلام وکړ، که ما درته جواب ونه کړ د ما قبر په تیږو ووله. نو دا میړه یې پیغور ورکوي، ته خو اوس ورسه کنه سلام ورته که چې جواب درکوي. نو لیلا خیلی په اوښ سپارول ورته راغلله او سلام یې ورته وکړ، جواب رانغی، هغې بیا پیغور ورک، بیا یې ورته ویلې، وایي
سلام قبر تو که سلام رانگای طالبانو دی دی قبر نه بوم راوته یو حیوان د مونګور ته کونګ وایو کونګ د سیو مرغه د شپې مزل کئ نه ګرځي غټ غټ شنیش نسترګی د سی ناس پی مرغه ده پی زنی مونګور ته کونګ وایو بوم مرته وای خلق و خایسته سترګی دی د ورځې مزل نسی کوي غلی ناستی د شپې مزل کئ نو نه پویګم چې تاسو به څورته څورته مولانا کوکان که یماغه ده بالکل سیده د سیو قسم چې غی غندم کئ مننه خیر د چوی په زنی طالبانو نور د تاسو هر چخپل اصطلاح دی تاسو اصطلاحاتو کې د ما کار نسته ده نو دال قبر نه راووت د اوخه وډه رسوله اوخه چې وډه رسوله لیلا خیلیه طالبانو له اوخه نه وغورځېده څټې مات سو مړه سو دلته قافله راکته سوله دې ته قبر وویسته دا یې مو سره یو جای دفن کړ سبا ته د دې قبر نه د دې قبر نه م یوه لښته راشنه سوه د دې قبر نه م چې سرانی ورځې تیرېدلې دا له سره نږدې کېدې فلتوت احداهما علی الاخرا یوه په بله باندې تاو سول زه دي دغه هم طالبانو یوه ډېره نادره مینه چې پس له مرګ نه یو آثار راښکاره سوي قبر نه ونې راووتې یو په بل باندې تاو سولې کذا فی شرح شواهد المغنی د جلال الدین عبدالرحمن السیوطی الشافعی مصریانو سره مې طالبانو د سیوطي خبره کوله داسې خوند به یې ورکاو چې ورته به مې نادرې ویلې و کتابونه بیخي داسې خوند به یې ورکاو ځکه دوی خو داسې فکر کوي چې سیوطي به موږ په مصر کې خلک پیژنو نو نه طالبانو سیوطي سیوطي ده رحمه الله ما ودي ده به طالبانو انشاءالله په آخرت کې ډېر انډیوالي مې که جنت کې سره یو ځای شولو یا به موږ وینئ چې موږ دواړه به یو ځای ناست یو تاسې به پټ پټ لکه غله راګورئ زه الله خو مو د یو ځای کې ورسره قل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن ولا يبدين ندخكارك وي خپل زینتونه الا لبعولتهن مگر میړونو د پاره او آباء بعولتهن او ابنائهن او ابناء بعولتهن او اخوانهن او بني اخوانهن او بني اخواتهن خريون او نسائهن او خزي طالبانو شام کې ابو عبیده ابن جراح د عمر سه په خلافت کې والیو الته بخزو کافرانو مسلمانانو خزو یو جای لمبل عمر سه خطر ولي چې دینه بعد مسلمانه خزه د کافر خزه سره یو جایونه لمبي په حمام کې نو ابو عبیده ابن جراح په ډیر خوشاله سو او مباهله وکړه چې ای الله هر هغه خزه چې د مسلمان خزه یو د کافر خزه سره کافر خزه سره یو جای لمبي د دې لپاره چې مخې سپین سي د حمام کې الله پاکه ته مخ تور کړي دیو مباهله وکړله نو کافرې ښځې دپاره فاسقې ښځې دپاره نه ده پکار چې مسلمانه ښځه خپل بدن او ښایستونه د بدن ورښکاره کړي د دې جنه علما استدلال کوي چې دا کومې ښځې آرایشګاو ته بول کېږي بازارونو ته هلته هغه ښځې فاسقې ښځې وي چې آرایشګاو کې د مسلمان ښځه ورولي او په هغې باندې جوړوي پل کور کې د ناوی سړی جوړ کی کنه چیشته راشګاو ته بیاي دلته طالبانو یو څو مسائل د سره واوري بیا د آیات ترجمه بیرته کو یو دار طالبانو دا خو درته معلومه د نر څومره عورت ته او ښځه څومره عورت ته کنه نر طالبانو عورت ته ټول وی ښځه ټول عورت ته الا وجهها وکفیها سړی خو له نامنه تر زنګانه عورت ته نور عورت نه ده او ښځه چې د طالبانو ټول عورت الا وجهها وکفیها یوې لاسونه عورت نه دي یو څوک یو ورځ یو مغرور ملا د ما څنګ ته ناست و ماته ویلي دي تا کتاب کې خو یوه مسله غلطه ده مې ویل څه غلطي ده پکې وی غلطي دا ده پکې چې تا لیکلي چې د ښځې مخ عورت نه ده او لاسونه یې عورت نه دي ما ورته ویلې خو د تا خو قدري نه ده زده کنه ملا قدری کې څه وی المرأة عورة كلها إلا وجهها وكفيها
قدری دی چیز دا ویم خوصی ولا ما کتاب بانی مل اعتراض ما کوا که دا حق پا خاطر کرده وی نا پی خواب دی که دلم و بیام نا خواب دی که گم چی چوک دی ما پا خبرو دا حق پا خاطر اعتراضو کی هم دا غرور پا خاطر چی وکی بی دفاع کوام و طالبانو زخو نوم غلط کنه خزی مخ عورت پا طالبانو لسون عورت تی نا المرأة عورت کلها زکه طالبانو که عورت وی به پمانځه کې ولی نه پټي لاسونه ولی نه پټي الا ما ظهر منها اوس طالبانو دا خبر درته کوم لکه مې پرېږدی نو طالبانو ښځې مخ او لاسونه عورت نه دي نور ټوله عورت خو طالبانو تاسې بیا به وایي چې دا اوس غربیان وایي چې نو تاسې دا مخونه د ښځو ولې پټوئ دا چادریانې ولې ښځې اغوندي طالبانو یو عورت ته یو سطر د عورت ته یو حجاب ده مخ عورت نه ده طالبانو هغې کې د حجاب آیتونه نازل دي مخ د دې وجې نه پټول نه دي چې دا عورت ده عورت خو نه وایو چې نه ده عورت نه ده اما هغه د حجاب مستقله مسئله ده یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین ان یدنین علیهن من جلابیبهن د دغه آیات نه د ښځې د مخ پټول هم ډېر احادیث په دې باندې دي تقریبا تر 500 نه زیات ده تفصیل الخطاب فی مسئله الحجاب اللہ مفتی شفیع سے یہ کتاب عربی کے جوڑ کڑے اگر کتاب نے استدلال کی تر 500 نم زیاد دلائل پا دیر اوڑل سوی دی چی دی خز مخ عورت خو ند طالبانو حجاب دا غد حجاب دی وجن پتی نو حجاب دا سرا اس طالبان افغانستان کے عادت داشنا چا دلی چی کمی خز نو آغوز طالبی آوی وینا دا خو نسورا گوری اصل کی حجاب دا چی خز غا تکرائی واغون دی دا چا پستر گی کارا سی خیستر گی پتی ایدنین علیهن من جلابی بهن دا جلباب دا غی تبیل کیگی پوی سولی په خبر باندې دغه د جلباب طریقه ده اوس د موږ د افغانستان په خوست او پکتیا کې تقریبا دغه عادت ده چې غټ ټکرای کوي اغوندي کوچانو کې هم د عادت ته ټکری چادرینا اغوندي کوچان ګوره هلته غټ ټکرای اغوندي موږ څه وای دی به سر تر دا به ستری نه ده قربان هم دغه هم ده دلته خلکو داسې فکر کړی چې دا شنه چادری د رسول الله صحابه او ښځو مغوسته ده داسې نه ده بابوجي په خبره ځان پوی کوه چادری شرط نه ده اصل کې حجاب چې ټول بدن پټ کی کغه یو ټکرای باندې رسول الله زمانه کې وغاټ صادر باندې اما اوس د ایمن زمانه کې شنه چادرې دام ډیره که استاره ده طالبانو کا ډیره که استاره ده ستر ډیر ښه راولي نو دا ډیره خوندوره ده خو داسې نه وایه چې چا غټ ټکرای غوستلی کما هو العادت فی البکتیا والخوست و فی اهل البوادیو کې هغې کې دا عادت ته غټ ټکرۍ اغوندي نو دا دلیل نه ده چې د دې دا د بې ستري علامه سوله دا یو نو مخ عورت نه ده طالبانو کا مخ نه عورت ته او نه لاسونه عورت نو پښې د ښځې عورت دي طالبانو و استثنا کله تیر سوې ده خو دلته طالبانو یو اعتراض کیږي چې ښځه کله مونځ کوي نو پښې کله پټوي که دا عورت ده نو هغې کې فقها لیکي د موږ حنفي فقها چې ښځې پښې عورت دي اما په مانځه کې عورت نه دي شامی او بحر رائق دي ټول علما لیکي او علي قاري لیکلي دي یو حدیث کې راځي علي قاري مرقات کې مولانا محمد ادریس کانده هلوی تعلیق السبیح کې خلیل احمد سهارنپوری بزل المجهود کې هغې لیکلي دي چې د ښځې پښې هم باید بهتره داده په مانځه کې پټې وي یا داسې کمیس واغوندي چې اوږد وي یا د جورابې واغوندي چې د هغې د بطن ښکارتوب ونیسي نو طالبانو په مانځه کې د ښځې پښې عورت نه دي خارج له مانځه نه عورت نو کومه ښځه چې له کوره باندې وتله نو اوس ورته وایي سینډل ورته وایي که څه بلا ورته وایي دا ورپھوکي ښځې ته څپلۍ غوندي دي پښې ښکارېږي پښې عورت دي قربانه بیا بعضې ښځې خو چې لږ شامتورې غوندي وي پښې یې نو هغې ته داسې جورابې رواغوندي چې ګوشتي جورابې راته راوړه هغه چې رواغوندي چې پښې نور هم لکه هغه غوندې ښکاره سي سپینې غوندې ښکاره سي نو دا طالبانو نور هم پسې ناروا سوه ګورئ طالبانو د ښځې مخ عورت نه ده لاسونه هم عورت نه دي پښې په مانځه کې عورت نه دي خارج له مانځه نه عورت دي کومه ښځه چې د کور نه باندې وځي بوټونه به پښو کوي او تورې جورابې به پښو کوي چې څوک یې ونه ویني ځکه عورت پټول واجب دي اما طالبانو حال د علماو په حالو د شیخانو د شیخانو د میخانو هغه شیخان طالبانو چې په شرع عمل نه کوي تاسې دلته فکر وکړئ طالبانو څومره خطرناکه مسئله ده نن چې د موږ د کورونو نه مسلمانانو ښځې وځي څپلۍ ورپھوکي ښځې ته او جیګې جیګې څپلۍ نو پښې ښې سمې ښکاري چې ګوشتي جورابې مري طالبانو د ښځې پښې عورت دي
لمن طول فقهاوي د خزه په خي عورتي غيته توري جوراب رواغونده چپلي مور کو کا و بوټونه ور کو کا چې بيخي څوک په خي ونويني نو طالبان والله رحم کی دایو مسله د خزه وختان عورتي طالبانو کنه دي او کنه خو ټوله خزه دي عورت نو طالبانو سر د خزه وختانم عورتي صرف مسترسل وختانو کې چې دا شاته پریخي وختان وي د سر نه کته وختان دا عورتي کنه دو اقوال د حنفی فقه دي یو دا عورت نه دي یو دا عورت فتوا پدې ده چې عورت دي د خزه مسترسل وختان نو اوس طالبانو فقه خوم ویلي مفسدات مانځه کې عورت چې ښکاره چې مونږ فاسد ګرځي کنه اوس طالبانو د افغانستان کې یو ټیکرای رواج د مونږ گاچ ورته وایو تاسو به هم زویم گاچ ورته وایه نرای ټیکرای غوندې د گاچو ماچ پاج نو دغه ټیکرای چې ښځه واغوندي نو ټول ویښتان یې د سر ښکارېږي نو دا مونځ طالبانو کېږي خصوصا په ودونو کې دا ټیکرای ښځه ډېره غوندي نو دغې مسئلې ته مونږ جدي فکر اوسېږه طالبانو د ښځې سر ویښتانه عورت دي طالبانو علما مسئله کتابونو کې لیکي چې هر هغه شی چې په حالت د اتصال کې عورت ته د انفصال په حالت کې هم عورت دا د شافی فقه مذهب هم ده او د مونږ د حنفي علماو هم شافی فقه کې هم دا خبره سته تحفة المحتاج و مغني المحتاج و نووي شرح المحدب کې ابن حجر الزواجر کې احنافو کې روح المعانی شامی دې ټولو دا مسئله لیکلي کوم شی چې په حالت د اتصال کې عورت ته د انفصال په حالت کې هم عورت ته طالبانو نر د نامه نه کته تر زنګانه عورت ته نو هغه شی چې اتصال کې عورت ته د انفصال کې نو اوس علما وایي که نر د عانی ویښتان وخریل نو دا به داسې جیکې نه اچوي چې څوک یې وویني ځکه دا د اتصال حالت کې عورت ول اوس هم عورت ده که د تشناب کې به یې نه اچوي وایې خله باندې چېرته دفن کړه اما مونږ نه دا مسله ورکه ده طالبانو که دې هلته واچول حرام دي وکل ګورئ ګناه ده دا بیخي خلکو ته دا نه ګناه ښکارېږي زه یم تاسې به له نن نه مخکې اورېدلی یم زه وایم چندان ډېره نه وله نو طالبانو علما وایي د ښځې نوکان چې دي د ګوتو نوکان یې د پښو نوکان یې دا هم طالبانو عورت دي بیا بیا د ښځې په لاس کې هغه شته چې دا طرف یې عورت نه ده که دا طرف یې عورت نه ده په دې کې اختلاف شته خو علما وایي د ښځې ویښتان د سر ویښتان یې د پښو نوکان یې د ښځو دا چې ترنه جدا سولم چیرته به یې نه اچوي ځکه د اتصال په حالت کې دام عورتو نوکانم عورتو انفصال حالت کې هم عورت دي بیا به هم نه ورته ګوري که ځکه زخمي سوله لاسونه وغې خواته پښې بدنونه یې خواته وغورځېدل انفصال په حالت کې هم عورت ته ګوري دغې مسلې ته مو هم جدي فکر اوسېږه د ښځې ویښتان ایستې بیا اچوي دفن کوي به او خرڅوي د ښځو ویښتان بعضې خلک دا ناروا ده حرامه د اسلام کې جواز نه لري د ښځې ویښتان اخیستلو خرڅول نو دا عامه قاعده سوله شامی په باندې بحث کړی نه هم جول کې هر هغه شی چې د اتصال حالت کې عورتي انفصال کې معینی طالبانو د عانی مسئله فقها ذکر کوي مونږ تاسو چې عانا هغه کو بیا یې مغل ته ویښتانه چوو نه باید په یو پلاستیک څه شي کې واچوئ باندې چېرته دفن کړي الله دې رحم وکړي او بله مسئله دا د طالبانو دلته ډېر څو خبرې وکړم که نه پتنګ کېږئ طالبانو وړکۍ هلکه وړکۍ جلۍ عورت لري که نه لري نه یې لري واړه ماشومان مونږ تاسې کورو کې ګرځي لوڅ ګرځېږي دا خو مونږ تاسې چې عورت ته ګورو نو خو ګناهګار سولو عورت نه لري ښه وړکۍ ماشوم تر څلور کلنۍ بیخي عورت نه لري یعنې بیخي عورت ستا ده نه په شرع کې چې ورته کتل دې ناروا وي پس له څلور کلنۍ نه بیا پس له څلور کلنۍ نه ای خواته طالبانو قبول و دوبور عورت سو قبول و دوبور عورت ته بیا تر دې پورې چې اشتها حالت ته رسېږي بیا چې اشتها حالت ته ورسېده نو بیا طالبانو ښځه زتیا هم خپل عورتې شروع کېږي چې ټول او نرم هغه نامه نه تر زنګانه پورې خبر باندې پوه شوله یا نو وړکۍ ماشوم تر څلور کلنۍ پورې بیخي عورت لري نه کذاف شامی وبحر الرائق وتبين الحقائق وفتح المعين والطحطاوي على الدر او بډیر هنه فی کتابونو کې دغه مسأله شته سره دا ام یاد ساته یا او د خزی غاګ عورت ته طالبانو کنه حنفی فقهاوی ای خزه به اذان نه کوي ولی به نه کوي ځکه وایي مکرو د اذانې ځکه دا غږ د ښځې عورت ته اما حق دا د طالبانو د ښځې غږ عورت نه ده
روح المانی شامی مفت شفیع عثمانی زفر احمد عثمانی لاوسنن او دی من حنفی علمانو د دکتور زهیلی د خزی غک طالبانو صحیح خبر داد عورت نده لکه د شاپیانو مذب چه لکه نغمه عورت تا شامی وی که کم شای خزی پا خوش آوازی وی لیغه عورت تا غک د خزی عورت نده که د خزی غک عورت سی طالبانو بخاری که چمره خزی دی چه محدیسات خزی دی غگونه اغا علم یو د بل ناوری دلی ده نو صحیح خبر داد طالبانو د خزی غک عورت نده شامی صرف وی وی نغمه و خوش آوازی بانده چی خزه کم خبر وی که اغا عورت ده او اغا عورت نده او بل طالبانو بل تا حدیث که رازی ولا یضربن بی ارجلهن لیعلم ما یخفین نو خزه با دسی بوتونه نبخو کوی چی اغا بوتونه پا مزک روانه چی پا زور تاکو کی چی خلق زان ترا متوجی که یا با خلخال شرنگانی پا خو که نا چی دسی شرنگانی پا پا خو که چولی وی چی اغا روانه وی چی در روانی پخه که دی شرنگ شرنگ که خلکو دی زوانان و زرون غی طرف تا ورمایل کوی نو دام طالبانو اسلام که نارواده نو وست دلتا علمای و مسئله لیکی دی منگ پا افغانستان که عادت تا جرس و شرنگانای طالبانو شرنگانای پا اسلام که حرام و نارواده ناجایزه ده مال تا صرف دی ضرورت پا خاطر چی جرس امال چی چی میگی روانی و غاره که و شای را چوله کرنگ کرنگ کهی داغا علماوی حدیثو که من عراغلی وی دا رفقه و ملگری دا شیطان دی دا ناروا دا صرف علما دوم رلی کی چی رمیت پا غاره که و را چی دا دیدی پارا چی لدیش رنگه هست نا یو پایده دا رسیگی چی مال تی پا غاره که و را چی مال ستڑی کی گی نی میگی چی روانی کنه ستڑی کی گی چی دای پا غاره که وی دا شرنگه هست چی ورتا کهی بیا مال ستڑی کی گی نه یو دا پایده دا بل دا کوره کسی نو آغا چه روانی تنگ تنگ کهی نو آغا چه پونفانه تا معلومات ورکی بل دا لیوان میوان دا دین تکتی دا دی پا خاطر دی تا علماء و فتوه ورکده دا جواز او دی منگ پا افغانستان که دی وایما که او نوایم مولانا نی وایما بعضی خلکو که عادت تا پاکستان که دا دیر عادتو افغانستان که معادت تا سر حدیثی مو که لاری و تکتری چه ساتلی وی طالبانو دوم را دیر شرنگانی و را چولی وی چه روان وی بس شرنگ شرنگ لیدلی مودی کنه دا لاریو تا تکترو تا دا ټول طالبان اسلام که ناروا دی گوری دغه ناجایز دی شرعن جواز نلری نو خلاری آغا وی چه دیر شرنگانی و لری خزو کم طالبانو دا عادت تا خزو که علما وی خزو دی پاردسی کالی غستل چه شرنگانی پا کیوی طالبانو خوابدی که گی بنا دیر افغانستان کوچانای دا دا طرز و نظام دا کالیو دا کوچانای غنده دا کنه غاٹ غاٹ کمیسونه غستلی نو دا خو خس مستور لباس دا خو دی منگ دا افغانستان دی کوچانی طبیعت و خلکو که دا عادت دا چی خزو یو قسم کالیا گوندی بیدی کالیو که پولیان ارتوی منگ خور تخبل پختو که پولای وای تاس چار چرتوی داسی وسپنی وی منزی خالی منز که شرنگانه یو شایوی بل وسپنی دا دیر دی خزو پا دی نستونو بانی دلتا دسی دلتا دلتا دا کالیو که خزو چی روانی نسی شرنگ شرنگ گوندی کهی داغه طالبانو دام جراست په اسلام کې دا ناروا ده د دیو جن ناروا ده طالبانو چې دې کې شرنګانی جرس او شرنګانی په کالې کې ناروا ده اما طالبانو کمن ځنی خالی دغه سی وسپنې په کالې کې ټومبلی وی بیا طالبانو الته ناروا ده چې کله دا خزه روان وی نو که سړی خبرې چې خزه رواني کنه لاسونه کوری پکې کوری که شرنګ شرنګ کاو د خلکو توجه ور اړوله بیا هم دا طالبانو ناروا ده ولا یبدین زینتهن ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين طالبانو خليل احمد سهارنپوري بذل المجهود على السنن ابي داود كدا مساله لكلا سير الكبير ده امام محمد رحمه الله كي فمساله بحث علا وسنن كي ظفر احمد عثماني مبسوط كي امام شمس الائمه سرخسي بدايه صنايع كي علامه ابي بكر الكاساني الحنفي كاشاني يا كاساني دا مساله لكلا نو دې مسلې ته مو فکر وي تاسې به وی بیا خو دې مونږ د ښځو کمیسونه ودرول طالبانو دا د شرعي فیصله ده مونږ به شرع او حق وایو امرود بیګیري الک ده هغه ته کتل څنګه دي طالبانو بیګیري الک ته د شهوت په سترګه کتل ناروا او حرام دي او که دغسې ورته ګوري من حیث انه حسن پروا نه کوي طالبانو شاملي کلي دي وي دا ښایسته مخ ته کتل دا وایي هسې د انسان په فطرت کې ده شامی دیو چانه نقل کرده دوی زوانان براتلل خلق براتلل یو میدان و علت بیوی مستی که ولا
وی یو خزه و ډیر حسینه و و یو وخ مالیده دا وخ به چراغ ایدا سی به قتل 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 چاغه خزه چیرته ولاړه ده وی چراغ لبا وی دا مخ به دیغه په مخ باندې ورکی خود وخ تیم دومره خوان ورکم نو دا طالبانو اسی فطری که د شهوت پسترګه وته ګوري ناروا ده که د شهوت پسترګه نه ورته ګوري بیا ناروا نه ده طالبانو نو ښه خبر دا ده چې سړی ډیر صحبت او ملګرتیا د امرودانو سره ونه کړي طالبانو ځکه ډیر کتابونه یې په منع باندې جوړ دي په نارواتو باندې جوړ دي بیخي نادر نادر کتابونه په دې باندې سته او د ښځې خپل میړه عورت ته میړه د خپلې ښځې عورت ته کتل څنګه دي جایز دي طالبانو یو حدیث فقها د عبدالله بن عمر نه نقل کوي نو زړه مې نه غواړي چې وی وایمه طالبانو خو شرعي مسئله ده متأهلین پې پوهیږي وی چې کله ښځې میړه خپل مابین کې جمعه کوله په دغه وخت کې یو بل ته کتل څنګه دي عبدالله بن عمر وی نه ګورې به څه پروا نه کوي عیني دا حدیث په کلکو الفاظو رد کړی وي دا د هغه حدیث نه ده څه ورته وایي عبدالله بن عمر نه دلی صرف علماو دومره لیکلي دي چې د سړي حافظه ختموي څوک عورت ته ډیر ګوري حافظه یې ختمیږي او د سترګو دید یې هم ختمیږي دغه مسئله طالبانو علما کتابونو کې ذکر کوي او یو دوه نورې مسئلې هم ذکر کوم په دغه اړه بیا بس چې پرون هم چا د فرا ولایت نه مانه پوښتنه کړې وه طالبانو ان ډېره پوښتنې خلک کوي د اجنبۍ ښځې سره کېناستل حرام دي کومه ښځه چې اجنبي ښځه وي پردۍ ښځه وي له هغې سره کېناستل په اسلام کې تنها خلوت د اجنبۍ سره حرام ده یو پردۍ ښځه له هغې سره به تنا نه کینې او که محرمه ښځه به له هغې سره تنا کوټه کې کېناستی سي تنا مور سره خور سره خاله سره عمه سره خو طالبانو یوه ډېره لویه استثناء حنفي علما کوي دوه ښځې دي چې محرم هم دي تنا به نه ورسره کینې یو رضعي خور رضعي خور سره به تنا په کوټه کې نه کینې والسهرة الشابة او بله خوا کې چې ځوانه وه د تنا به کوټه کې نه ورسره کینې پوه سولی چې خوا کې ځوانه وله نه به ورسره کینې نو طالبانو چې خوا کې ځوانه وه نه به ورسره کینې څه فکر کوې ته چې دي تا ښینې خوا اکثره د سړي ځوانانې وي نو ځوانانو ښینو سره ناستې په لاس تړي مسي ورسره کوې ګپ و شپو سره لګوې ما نه دا پښتنه د فرا ولایت نه داسې سوې وه چې یو سړی د خپلې ښځې سره مثلا خپلې ښینې سره ډېر په ټلیفون کې غږېږي دا څنګه ده وی که ملا ویلي چې ناجایزه ده مې خود ناجایزه ده څه کار دې ده چې ضرورت نه وي ستړي مسې راغله ښځه دې ناسته ورسره کینه کینې سره تنها د تا کې ناستل د کینې سره طالبانو حرام دي ځکه ګوره السهرة الشابة سهرة الشابة اصل کې سهره هغه ته وایي دا څه ورته وایي خوا کې ته وایي علما وایي دا کینه مینه هم پکې ورداخله ده چې ځواني تنا به کوټه کې نه ورسره کینې په لاس به طالبانو د کینو سره ستړي مسې نه کوي او که ورسره غږېدلی یم لږ ورسره وغږېږه د نور د کوټې نه راوځه کار څه کوي چې ورسره لرې زه خپله طالبانو تقریبا څلور که پنځه خینې لرم خو درته په الله قسم کوم چې د یوې نه بغیر نورې زه نه پېژنم چې دا کمه یوه ده او دا کمه یوه ده او دا کمه یوه ده داسې نه چې زه د منهجیت باندې نه پوهېږم د نوې دنیا په عصرم ډېر ښه پوهېږم تر نورو علماو نه زه د دنیا په منهجیت ښه پوهېږم خو دما د هغې سره څه کار پرون مې هم کینه راغلې وله صرف ستړي مسې ته ورننه وتلی یم بېرته راوتلی یم زه خپل کتاب ګورم دما د دې سره څه کار ده بعضې خلک یې تناره کې پښې ورسره اچولي دا ټول طالبانو اسلام اسلام کې ناروا ده دوه ښځې چې محرمې دي د هغې سره خلوت ناروا ده یوه رضعي خور یوه السهرة الشابة كذا في رد المحتار بابن العابدين الشامي وبحر الرايق طالبانو علامة شهيد عبد الله عظام رحمه الله كان زعيم القاعدة قاعدة الجهاد افغانستان بجهاد كي ولوي مجاهدو فلسطينيو اغا طالبانو په پاکستان کې چا شهید کلوی مجاهدو اغه یو کتاب جوړ کړی د افغانانو په باره باندې د افغانانو صفت یې کړی څه نوم یاد کړی دی عالم عبدالله عظام عبدالله عظام یو کتاب د افغانانو په اړه باندې جوړ کړی داسې ښه نومیږي په حالاتو د جهاد د افغانستان کې دویمه برخه یې د نوم داده
نو غلی کلی دی وی افغانان دومره غیور او غیرتی خلق ول وی کله به چې روسی تیارو د دوی په کورونو بمبارو ک وی د تیارو بمونو بچ د خزو کالی د سی باد کړل وی دوی به اول د شهیدانو وینو د شهیدانو ټوټو پسې نه ګرځیدل اول به وی د خپل خزو کالیو پر دګونه چې اوار ول منزلی به ول بادونو به وړي ټول کلیوالو باول په دې کوشش کو چې هغه بیرته راټول کی وی دومره غیرتی خلکو وی دومره غیرتی خلک څوک ماته وایسی چې خپل مړو پسې به نه ګرځیدل د مړو غوښو پسې به نه ګرځیدل اول کوشش به په دې کو چې هغه به راټول کړل او هغه به راوړل پس لغنه به د شهیدانو مړو پسې ګرځیدل وی دومره لوی قهرمانان افغانان ول نو طالبانو لله الحمد شامی دا مسئله لیکلې وی د ښځې بړستن یا د ښځې توشکه چې اواره ولی هغې ته به هم نه ګوري ځکه دې نه سړی خوند اخلي تاسې که فکر وکړئ طالبانو موږ افغانانو کې یو عادت ده د ښځو کالي چې کوم دي کې موږ اوارو نو هغه داسې بیل اوارو چې معنا کور ته نامحرمه سړی هغې ته ونه ګوري فکر مو کړی طالبانو دا موږ افغانانو کې عادت ده لله الحمد دغه مسئله شامي کې شته وایي ملائې د ښځې ته به هم نه ګوري کالیو د ښځې چې اوار ول کور کې اوار ول اغوستلی ول پرتګو کمیس او هغې ته به هم نه ګوري لله الحمد طالبانو چې دا مسئله د شرعي سره هم برابره سوله نو افغانان هغه غیرتي قوم ده چې انشاءالله د ډېرو امپراتوریو هدیرې به بیا هم دلته جوړې سي انشاءالله عینکې ښځې ته کتل څنګه دي اوبو کې ښځې ته کتل هلته ښځه روانه ده ولاړه دلته اوبو کې تور ته ګوري د هغې عکس درته ښکاري او په عینکې دا هم ناروا ده شامي هم لیکلي ابن حجر هم لیکلي او ښځه په تفکر کې راوستل چې ویده کېږي مجرد یې طالبانو اصل کې دا خیالات ټول د منیو نه پیدا کېږي ښه انسان چې مین کېږي اصل کې کار ټول منیو کې ده چې د انسان منی نه وي بیا نه مین کېږي انسان او نه تفکر وي دا باندې طالبانو یو فیلسوفي تحقیق سړی واوري سړی چې واده وکړي بیا نه مین کېږي ګوره او د واده نه مخکې مالا چې زه خو مین یم ملاسب یو تعویز راته وکړه نو طالبانو دا ټول د هغه وجه ده څه ورته وي د منیو چې انسان کې منی پیدا شي انسان مین کېږي متأهلینو تاسې به معلومات وي که نه چې دا اوس تاسې مسافر یئ که نه او چې بیا کور ته لاړ شئ رښتیا ووایئ چې دا جمعه کوئ او چې دا ورته ورختا یې تاسې به داسې فکر کوئ چې ټول مخکې مو په عمر کې هم داسې نه ده کړې نه دومره خوند کوي که نه مینه دې ډېر وي بیا چې معامله وکړه سبا شپې ته هومره مینه نه وي بیا بلې شپې ته خو بیخي ختموي نو دا طالبانو اصل کې مینه چې راپیدا کوي دا ټول په منیو کې دا متأهلینو همداسې ده که نه په دې باندې امام رازی او علامه ابن القیم یو لوی بحث کوي د مینې اصلي باعث منی دي چې منی په سړي کې وي نو مینه هم ډېره وي اوس طالبانو سړی متأهل له سفر نه کور ته لاړ شي یعنې که دا جمعه ونه کړي ټوله شپه ویښ پاتې کېږي خو چې جمعه یې وکړل بس بیا طالبانو ختم سو ویده یي سبا یې چې وکړه دویم سبا باندې بیا درېمه شپه باندې بیا بېرته خپل حالت یې مینه مینه نه وي بیا چې راپیدا سي بیا مینه وي اوس سپین ږیرو کې بېچارهګانو کې مینه نه وي ځکه منی نه وي پکې او تفکر هم دا راپیدا کوي ګوره یو سړی چې ځوان وي هغه طالبانو ته ویم چې ځوانان وي کله چې طالب ځوان وي فکرونه ډېر کوي چې کله ویده کېږي په یو خیال ویده کېږي نو دغه اگر چې ناروا د علماوي دا سړی تیزوي تحزیز دې سړي په ګناه باندې کوي نو چې ځوانې تفکر کوي چې داسې مې کړي وای او داسې مې کړي وای دا ټول حرام دي طالبانو خو چې کله واده وکړي بیا دغه فکرونه د سړي نه ځي ځکه منی ختم سي فکر هم ورک سي فکر دلته کېږي که نه منی هم دلته جوړېږي دا جی طالبانو چې خالي سي بس بیا فکر هم نه وي نو تفکر هم ناروا ده قضا فی رد المحتار بن العابدین الشامی ولا یبدین زینتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن روادي چي تكري على جيوبهن فخبلو گريوانونو طالبانو پا دي گريوان بم خزا تكري را اچوي دا سينة طالبانو چي سينة دا وست دا سي مودون را وطلي سينة دا سي خلاصي نو دا تيان دوار دلتا دا سرا نو دا خو چي زوان طالبو ويني ازوان سرائي سن طالبانو كبابي گينو نو زكا اسلام كدا ناروا دا نو خزی دی پار امر داده ولی ضربنا بی خموری هن علا جیوب هن گریوان بانی چه داسی دا تیانی طول پک وست طالبانو دسی کوی چه نوریم نیغ نیغ و داری
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو نسائهن أو ما ملكت أي ما ملكت أيمانهن. أو ما ملكت أيمانهن. أو التابعين غير أولي الإربة أو تابعين أغا تابعين غير أولي الإربة جاغا خاوندان دا حاجتني من الرجال أو الطفل الذي أو أغا طفل لم يظهروا على عورات النساء جاغا اطلاع نه حاصل کړي په عورتونو د خزو یعنی دومره واړوي چې نه پوهیږي چې عورت خزه چې شي توای. او التابعين غير اولي الاربه هغه تابعين چې حاجت نه لري خزو ته لسړیو نه چې دې ته طالبانو مخنثین وایي. هیت ورته ویلې طالبانو مدینه منورې کې یو سړی و هیت نومېد. نو د هغه ته وایي یو صحابي ته وایي وایي که طائف فتح سو هلته به زه تا ته بنت غیلانه در وښیمه تقبلو ب اربعین و تدبرو ب ثمانین. دومره چاغه د عربو ته به چاغې ښځې ډېر خوند ورکوو چې را روانې په دا بدن کې څلور کوته وي. موږ کوت ورته وایي ګونجې چې چاغ وي سړی ګونجونه ډېر وي چې مخ باندې را روانې څلور ګونجې په بدن کې چې په شا را روانې چې ځي در نه نو بیا اته. نو نبی علیه السلام یې له دا وباسي له دې کې نه دې ته هیت ویلې طالبانو. نو مخنث ورته وایي طالبانو نیک ورته وایي خلق مفعول مفعول مطلق طالبانو. نو دام طالبانو علما وایي کتابونو کې وایي دا لاسونه سره کول هم دام د مخنثینو عادت ته طالبانو لاسونه سره کول د نر د پاره اسلام کې ګناه کبیره ده. لاسونه سره کول د نر د پاره اسلام کې ګناه کبیره ده. دی من ټول حنفی علما لیکي وي دا حرامه د لاس به نه سور کوي صرف که مرض و په بدن کې دی بیا سور که لاسونه و پښې که مرض و سور یې که مرض نه و لاسونه پښې سره کول اسلام کې ناروا او ناجایزه ده. شامی بهرائق فتوا هندیا علی قاری صاحب طالبانو یو عالم دنیا کې تیر سوی ده ابن حجر هیتبی دی وی زه مکې کې وم د علماو اختلاف و یمنیان هم لاسونه ډېر سره کوي لکه موږ افغانستان کې هم بعضې خلک ډېر سره کوي وایه مې نه هغوی خپله ځانونه پېژني. نو وایي د هر ابن حجر هیتمی وی وی دیمان استفتا وغوښتله چې لاسونه سره کول څنګه دي. وی دوه علماو کتابونه په جواز په نه جواز کې جوړ کړي وو یو په جواز کې بیا د ابن حجر یو کتاب جوړ کړ په ضد باندې شن الغاره علی من تقول معره فی الحناء والعواره. ما سره طالبانو د دغه کتاب دوه مخطوطې نسخې سته لا دنیا کې چاپ نه ده دا کتاب شن الغاره علی من تقول معره فی الحناء والعواره. دې کتاب کې ابن حجر هیتمی لیکلي دي چې دا اسلام کې ناروا ده لاسونه سره کول ګناه کبیره ده. په زواجر کې ابن حجر لیکلي لاسونه مه سره کوي طالبانو واده وي لاسو ګوته سره کوي چې شته سره کوي دا طالبانو. دا ابو داود حدیث ورته دلیل ده یو مخنث مدینه منورې کې لاسونه پښې سره کړي او رسول الله له مدینې نه نقیع نومېږي ته وسړ تا د مخنثینو عادت ته حدیث منع کې راغلي. اما ښځو د پاره لاسونه سره کول څنګه دي مستحب دي طالبانو باید ښځې سره کړي نوکان هم سره کړي چې ښه ښکاره شي هغې د پاره زینت ده. او اوس بعضې خلک وایي لاسونو کې نخچې اچوي دا څنګه ده. نخچې طالبانو حموي علی اشبا کې لیکلي دي چې نخچې په هغه کې اچول په لاسونو کې ښځو لپاره چې تمثال وي مکرو ده. تمثال دا معنی چې د حیوان نقش وي د حیواناتو د زندجانانو عکسونه وي چې د زندجان نه یې پروا نه کوي. یو حدیث مطالب العالیه د ابن حجر کې راځي ربیع علیه السلام یوه ښځه ولیدله لاس یې سور کړی و تتې سور کړی و داسې ټول. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلي هلا نقشته ولې د نقش نه پکې اچوو. د دې حدیث نه معلومیږي لاسونو کې نقشې اچول هم ښځو ته جایز دي خو تمثال عکس بنی د حیواناتو عکسونه بنی طالبانو. بیا بعضې ښځې مټو کې اچوي هم پروا نه کوي طالبانو انشاءالله. نو هیت مخنثین طالبانو نو مخنثانو نه به هم طالبانو ډېر ځان ساتي مفعولان.
أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون دديد بارتش تاسي كامياب سي وانكحوا الأيام منكم فنكاور كي اخفلوانو دميرنو أغاكزي چي ودنن لري والصالحين من عبادكم أو صالحان نيكان اخفلو بندگانونا وإمائكم أو أغوين زان اخفلي إن يكونوا فقراء كچير دغ بواد خلق فقيرانوي يغنهم الله الله بدنيا وركي مال داران بيكي لخبل فضلنا والله واسع عليم الله واسع دا الله عليم دا الله علم لري طالبانو دي وادي ولو يا پايدا دار چي سريتا اغور كوي چورتا وائي غناو مال دار كيگي چيو سڑاي وادن لري غريب وي چي وادسي بس تنخواه با دیم را پیداسی مالدار بم سی نواده طالبانو سړی مالدار کوی سړی غنی کوی یو مسئله طالبانو من افغانانو که عادت تا چه کلا نکاح تړو بیا نکاح تړلو سرا ورتو آی و ورس کزی تا دو نپر وکیلان ورولی گیا چه آغا دو نپر ورولی گی شاهدان چه آغا ورتو آی چه دی نفس و دی مهر وکیل دی چوک دا. بیا افغانانو که دا عادت تا چه دا دوانه پر ورسی پا مرچوی ولی پا چی شای چه پا لاس ورسی ولی کنه زوائم طالبانو دا بتانا دی منگ افغانستان که نی طول افغانستان طالبان دلتا ناستی سکنه دا معادت وطنونو که باز ولایتونو که نست دا زوائم انشاءالله وی با چه دو کسان بیا لتا ناوی را وڑی ورزی بیا دشپی چه نکا تردی بیا آغا نپریگدی مزاحمتی کهی نو دلت طالبانو دغه دو نفر چې وکیلان ورزی دغه وکالت طالبانو دوی وی ویلا نکاح الا به حضور شاهدین طالبانو لک مسئله تزان متوجی که یو شاهدان د عقد دی یو شاهدان د وکالت دا مجلس کې چې کم خلق ناسی چې تاسی عقد دی نکاح تړي په نکاح کې دغه شرطی ګوري هغه دوه کسان چې تی الته ورلیږي د چا د پاره ورلیږي د شاهدان د وکالت لپاره دی دوه نفره چې ته ورلیږي ښځې ته ووایه چې د نفس د مهر وکیل دی څوک دغه ښځه د ښځې خبرې دوی دواړه واوري دوی دواړه طالبانو شاهدان په وکالت څو چې پلانکی وکیل ده او که د عقد څو شرط کم د طالبانو شرط شاهدان لا نکاح الا بحضور شاهدین هغه د عقد شرط د طالبانو وکالت دی که ښځې معلومه وله چې دای وکیل ده ایت ضرورت دیتا نستر طالبانو چه دغه دو نفره دغه دو شاهدان رو لگل دا مستحب دی دا ضرور ندی دیر جایونه که دینا جنجال پیدا کیگی بیا مره چوبانی ویستلی و چه شیکی و چه شیکی بوتونه پتوی و دیر کارونه پیدا طالبان دا شاهدان دا وکالت دی دا مستحب دی شرط پنیکا که شاهدان دا عقد دی بیا چه دا دواره بیچرگان راسی کنه بیا ولاروی خلق ناستی لکم جن راغلی در شهر وکالت نراغلم چی شای دراغلن دا پا کم کتاب که در شهر وکالت نراغلی تا طول طالبانو اغا شایان دی رازی طالبانو عزم و کئی مبارزه و کئی نکاو تڑی شرعی نکاو تڑی ار مجلس که چی منگ نکا تڑو عوام منگ تراکی او ملاسب دا جریده شی که پا قطع بای تا تورات را تبیلی دا نکاح په ما تړي او خبرې ته پکې کې دا طالبانو ګوګورې هر نکاح چې تړل کېږي د عوام پکې غږېږي او داسې دي کړل فقط ته وایي د تورات انجیل ختم کړی اوس قرآن کې شروع ده موږ ته نکاح راکوي طالبانو نکاح تړل دومره اسانه ده چې ورته حیرانه بسئ مثلا دا زم راوسلم نکاح تړم دلته بس ناست یم اول به زه خطبه ووایم سنت اول خطبه ده طالبانو کا خطبه مې چې وویلې خطبه دې نه وایې یاد یو سورت ووایه چې دا دې ویلې بس شاهدان راغلل هغه شاهدان کنه چې د وکالت شاهدان دي نو ته به نه ورته لکم جن راغل شهر وکالت نه سي ورته د نفس د مهر وکیل دی جلی څوک ګرځاو دی به وې دای دته به وې تم پام دې شاهدی وې خلاص زتی
دی دروالی لکم جن راغلی شهر وکالت نراغلم په چا دی راوړ دروغ وای کم د شهر وکالت نراغلی شهر وکالت خو دروغ د کم د شهر وکالت بازار د وکالت چیرې طالبان دا ټول دا خوندانو خبرې دی الله دې په دوی خاوري واړي چې موږ ته دومره ډیر غمونه جوړ کړي. والله ما فی کتب الاحناف ولا الشوافع ولا الحنابل ولا الموالد ولا کد برلویانو کتابونو کې دا پیدا کې نسته. نو آسان نکاح ده بزتی به ورته وی دغه جلی په دغه نامه نسب بل لور نه لري په نکاح دی ورکړی ده ورکړی ده واقعي ورکړی مې ده قبول کړی مې ده یا واری طالبانو ته اخلاص درې واری ویلل بیا مستحب ده که جلی مجلس کې ناس توا چې بعضی منطقو کې دا عادت تاریخي دی نوم هم یاد نه کو سید اشاره جوړ ته وکړم سید ریشخان دې تر جوړ کړای ده تی نکاح نه دومره آسان نکاح ما یو چیرته نکاح تړلی یو چاته برکان بوالی ما کې خو تبرک نه دی د عقیده درلودله دوه نکاح مې ورته وتړلي هغه هغه دومره خوشحاله ولا شاهدان اس ریک دی دل کی اوس باش اش اشهدو چې وای کنه اش اش تر جوړ سی چې کوم جنرال شهر یې کله پچا ونی بیا غوي اشهدو چې شاهدی وایم کنه چې دا د نفس اش اش بیخی ور خطای ځکه ټول مجلس کې غږیدل یې کینه زې مړی اسانه وای څوک ته شاهدی وای پدې چې نفس دې مہر وکړل دو بس خلاص بخلاص. وليستعفف الذين لا يجدون نکاحا وليستعفف الذين خای چی زان دی وسات یا کسان چی نپیدا کی نکاح حتا یغنیهم الله من فضله والذین یبتغون الکتابا اغا کسان چی طلبوی کتاب یعنی کتابت یو غلامی غواړي چی ما مکاتبو گرزوی مما ملکت ایمانکم فکاتبوهن مکاتب و گرزوی ان علمتم فیه خیرا وآتوهم مما لله الذي ورکی تاسی دوی تمال د الله اغه چې تاسی ته الله در کړی ولا تکرهو فتياتكم زور مکوي په خپل مینځانو باندې معلل بغا پزنا ان اردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحیات الدنيا ګوري طالبانو بیا درته ایستا چې مکنه خدان ګل کوي تر نن دلته موږ حضور هم را خراب کړی. وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا چې تاسو طلبوي هغه اسباب د زندگی د دنیا ومن يكرهن څوک چې بدګني فإن الله من تتكزور بكوي فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم دا عبد الله ابن ابي يخبل من زانو باندې به په زور زنا کوله به په پیسې اخیسته. ولقد انزلنا فتحقق سر من نازل كړيدا اليك